زعما چې دا فیمیل ته اوټ شي مړه صرف تاسو راځي تاسو به وال شته ورګه هم خور مور لري دا څه ده چې پر دې تور سره دې په بد نظر کتنو بلند سړی کور کې خور مور یو بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نام الله چې بخون کې مهربان دی اعلان کتل کو تاسو خو غرور تاسو ملګری کاشف علی اور بار سر پخوا کې ولار د استعارف محتاج دي تاسو بار بار غتلې په ټیک ټاک باندې نوم لري پہچان لري نعیم بھائی دے اور دابل ملگر را سره موجود دے نعیم بھائی یو جہان من نسنگ ہے ډیر زیات من کاشف علی ورکو تاسو ډیر زیات شکریا دا کوم چې دوه ټایم مورا کو او مینه محبت مورا کو او به دا کتون کی چکم دی نو جی تاسو برا توای چې موږ په مینه ورته سم نو نعیم بھائی درا ته وای تاسو خو غانی هم وای کنه بالکل جی سنگر هم یی یس ها کنه صرف د ټیک ټاک تر نه ټیک ټاک کوم هغه کوم سنگینګ کوم سره هغه د شوګونی د خپل شوق دی نو سره په بس د زما شوق دی ټیک ټاک باندې چې کوم ویډیو غانې جوړوي دا کور له سپورټ دی نو فیملی هم سپورټ تر سره بس کو شکر دی دغه ته ویل چې خپل حد کې خپل لګه کا یعنی لحد نه بارمو سره چې کوم فیمیل تاسو سره راځي دا تاسو سره خپل راځي که تاسو ورته وایي چې راځي نه نه جی نه دا مونږ خپل انویټ کوي خپل په مینه محبت باندې راځي تاسو انویټ کوي بالکل مونږ انویټ کوي مونږ لاړ شو لا دورا شي چیرته پروګرام داسي فیسټیوال کې را سره ملو شو مونږ شو سره وځي خو میسج خو پیغام نه دی پکار شه دی مطلب فیمیل نه وړو یو خو میسج ورکو تاسو خو پښتانه یې ماشاءالله نعیم بھائی پښتانه یې نوم لري پہچان لري زم چې دا فیمیل ته اوټ شي مړه صرف تاسو راځي تاسو به اول شته بالکل بالکل شته دی ان شاء الله کوشش مو دی بس اول خو مو کړی دی پورا مکمل مو دا اوټ کړی دی فیمیل چې کوم ماشاءالله اوټ کړی دی ښا دوباره خو بدر سر نه دوباره داسې دی چې اوس لکه فیسټیوال کې ملاو شي دوه سیلفي لیکن ما اکاونټ کې هغه چې کوم مخ کې روانو کنه هغه به ان شاء الله نه اکاونټ کې اوس هغه فیمیل نه راځي هغه هغه نه راځي بس یو حد هغه چې شو بس اوس په مونږ خپل تاسو ته انټرټینمنت کوو چې سر عزیز سر نه کیږي مونږ تاسو ته خو خبره نه ایم بای د پښتنو سر پټکی مزه کوي پښتنو سره مینه محبت مزه کوي ډیر خلک وایي چې یاره په فیمیل ځان مخ کې کو په خزو ځان مخ کې کو اغه تاسو وی غو نه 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 دا خو داسې کورته وای مو کاشف علی بای چې فیمیل مونږ خپل نیت سپاره شکر دی سمو داسې غلط تر اوسه پر حرکت چیرته نه راغلی شي یاره نه ایم بل پښ وای خو اغه کا سپورټ کوي مونږ خو تاسو دې پر تاسو دغه سپورټ کوي تاسو چې دا فیمیل راولای کنه دا خلکو د پاره راولای چې مطلب دا خلک زموږ ویډیو خبرې دا خلکو د پاره خبرې به مو کوي او دغه کا سپورټ کوي اوس ته خپل ویډیو اغه کړل نو تاسو پلیز دا سپورټ چې پرېښ دی نو به پس انسان یوازې راځي خپل انټرټینمنت پر ځای کوم تاسو کوم کس ول کردار سپورټ کوي نو په کردار به تاسو راځي یاره بالکل دا نعیم بھائی دا خبره سي ده ویجد بنن نه بعد فیمیل بالکل ختموم فیمیل وزان سره نه راولم نو بیا خامخا سپورټ کوي یاره ډیر خلک وایي چې دا په فیمیل مخ کې شوی دی او دې ځان سره فیمیل راولي نو نه پښتون دی ګور دی په کور کې هم خور مور لري دا څه ده چې پر دې تور سره دی په بد نظر کتنو بلند سړی کور کې خور مور دا خو می تویل تر اوسه پر شکر دی غلی نو خدای نور ټیک ټاکرانو په شانته چیرته زمون چیرې غلطه ویډیو وایره شو نو ګټیر په غلط ځای باندې مونږ ویډیو رااله نو ځکه په خپل حد کې په خپل جو کوم هغه مو د اهمیت مو د هغه باندې کوي ښه پښتنو د پاره به نعیم بھائی یو جهان مننه الله دې تل خوشاله کامیاب لره چې تا دومره ښه سوچ کو زمونږ ادنا غونت انسان اواز تا وره دوه فیمیل تا اخوا کې د پښتنو د پاره به سم سره جوړ کې سپ پیغام به ورکې پښتنو د پاره به دغه کاشف بھائی پیغام ورکوم کنه چې کده کومه کیسې روانې دي تاسو موږ په خپل باندې راولو د بل چوک نه راولې تی اول سپورټ کې به زه سپورټ کوم به دغه سپورټ کې نو چې کله تاسو مونږ کې لګ صحیح انسانيت پیدا شي نو دا کیسه به ختم کیږي دا مطلب چې دا کرونا راځي دا بیمار راځي دا زموږ خپل اعمال هر شی خپل ځان مو دي هر شی صاحب دې قدرمند د دا خبره زما ډیر زیاته خوښه شو یره د خپل اعمال ټیکول پکار دي یو جهان مننه زما په دې خبرو خفم نشي او بیا تاسو زما خبرو مننه مطلب فیمیل به تاسو ځان سره نه ولي دا خو پښتنو سره تاسو وعده ده ان شاء الله ان شاء الله موږ پوره کوشش کوو دغه سم ته سپورټ راکې لکه څنګه چې اوس روان ده موږ خپل سنگینګ مو دا شوټ کې چې څنګه موږ په غیله زو ترازو ډیر مننه قدرمند ډیر مننه دا بل ورو سره هم موجود دي الکه سرکار سرکار وای سب کا بھائی ہمارا پیارا بھائی سبور ته پیش کې ته خو مراد دا غصه کې کله د جانګیر خان سټایل او کله دروازه سټایل او کله یو شعر او کله بل شعر نن بس وای نن به تاسو ته سو وای نو چې سړی پړی یاره نن د خوشاله ورځ ده یار وای چې یو نو خوغه ا ول یو شعر ول تر سٹارټ کې کله چې موږ ول وکړو نو سره بیا به سوچ پکو یاره کدا خو د نیم بای خبره ده ومنه ا ها خما خای اورینو او نیم بای درته وی مینوال دی هم ګوري د غزمګ وی ورځ دی هم ګوري نو زه پتاسته یو شعر ډاله کوم چې وې سترګې خو به تړه ما سترګې خو مخبلې دي
سترګي به وتړي سترګي د خپلې دي او سترګي خو می خپلې دي زړه خو لیوانې دي د زړه سره بس کوم زړه لیوانې دي نه به دا زړه بچا لیوانې دي سپته دې یستا خو یار دا خو به وس پختنه ونه کو کښې به چیرې پرسل ته راشو دا به پختنه ونه کو دا خو مونږ ته نه په تخیر دا اوس دا هغه نور خو مونږ ای ای اورېدلی عمر دا شعر دې کوم ځای ته را پیدا شو فرمان کسکر یو شعر ویلو کنه هغه ډېر ښایسته شاعري ویله مل چې فرمان کسکر غوندې یو شعر وایي چې دا پښتنو خاندي یار ها نو ای ظالم اور در باندې بلکو خونو خونو خو خونو خونو خو نو بس بیا پټو کې ناستو ما او په الحال ګرمي مو او بس بیا یخني شو او بس بیا می صادر واچولو کور ته لاړ قدرمندو دا خبرونه زه تاسو ته پاره په خندا زګه کوم چې زموږ په پښتون ډیرو درد دي د ډیرو جړې دو مونږ د امای کوچت کوچلاړ شو وی رایب شوي دي چلاړ شو وی زیاتې شوي دي چلاړ شو یو مور بجاړي یو پلار بجاړي یو رور بجاړي نن زما مقصد دغه شي دغه خلک زدي سکرین مخه تراولم چې تاسو هم خواندي مونږ هم خواندو اخره کې میسج پیغام زموږ خويندې مندي زموږ پښتون دي ویني څه پیغام به ورکئ بس زه دا پیغام ورکوم چې یو بل سره مینه محبت ساتئ نفرتونه مه کوئ یو بل د زړه کې بغض مه ساتئ نو انشاءالله پښتانه به همیشه کامیابه وي چې یو بل پسې شاته خبرې نه کوي لکه نن سبا پښتانه داسې دي زموږ لکه ټکټاک کې چوګورې کنه پنجابي سړی به یو بل پسې نه لګیا اکثر زموږ پښتانه یو بل پسې لګیا وي کنځلې که کمنټ کې وي او که سټچ وي او که ډیوټ وي تشي کنځلې کوي کنځلې کوي پښتانه خو ډېر تکړه خلک دي قدرمندو نه به اخر کې ستاسو پیغام زما خو بس داسې پیغام نشته ما زړه مینه د مسافر لپاره اکثر چې کوم بیرونی ملک نه دي هغه را باندې ډېر ګران دي او غو ته دغه وایم چې زمون کوم پښتنو الات دې دغه له داخه دې کوم بارني وسیږي چې ټول ته ما چې خپل مزوري کوي وخت اړوي او کور خیال ساتي تاسو به دا ډېر مننه وي ځکه چې نن سبا زمون پښتنو دلته کوم الات ټول نه یاده ځکه چې یادوم دغه تاسو مون خراب کړی دی الات نو مونږ به غواړي چې لاړ شو بهر چرته یو جهان ونه قدرمند زنن ډیر زیات خوشاله يم چې نیم به خپل وي چې فیمیل به ما سره نه راځي او ان شاء الله دا خلک به سپورټ کو یو جهان ونه نه راکی جذب مال او زما کې پرمیر وسم جاله چرته الله سره والسلام